بسم الله الرحمن الرحيم. جرانوت ونانو، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هغه فارغ تحصیلان چې د دندې په لټه کې دي، در هغه پورې چې د خپلې خوښې دنده ترلاسه کوي، کولی شي چې د افغانستان لپاره زده کړې پروګرام یا Teach for Afghanistan څخه چې د ښوونې په برخه کې 2 کلن پروګرام لري کته پورته کړي. د دې مؤسسې له لارې تاسې کولی شي چې د اضافي مهارتونه د زده کړې تر څنګ ښوونیزه تجربه هم ترلاسه کړئ او د خلکو سره اړیکې ټینګې کړئ. دا پروګرام د هغو ځوانو انجونو لپاره چې غواړي د ښوونې په برخه کې تجربه ترلاسه کړي یو ښه فرصت دی، ځکه د هېواد په زیاتو سیمو کې د ښځینه ښوونکو د نشتون سره مخ یو. په دې پروګرام کې په ګډون سره په حقیقت کې تاسو خپل هېواد ته لوی خدمت کوئ. په دې برخه کې تاسو ته د لا زیاتو بریاوو هیله لرم. ومن الله التوفیق.